بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ ټاپک دی سایټوسکیلیټن. په بایولوژي کې سایټو څه ته وایي؟ سیل ته، او سکیلیټن څه ته وایي مونږه؟ فریم ورک یا نیټ ورک ته. ټیک ده کنه؟ نو د سایټوسکیلیټن ډیفینیشن مونږ داسې کوو چې ا فریم ورک یا ا نیټ ورک scattered in cell cytoplasm. یعنی مطلب د سیل په سایټوپلازم کې یو نیټ ورک، یو جال یا یو فریم ورک خور شوی وي، دې ته څه وایي؟ دې ته سایټوسکیلیټن وایي. ټیک ده کنه؟ یعنی مثال کے طور پر کدا زموږ سره سیل شو، ټیک ده، په دې سیل کې دا چې کوم دی نو زموږ سره نیوکلیس شو، او د دې نه علاوه داسې په دې سایټوپلازم کې داسې یو نیټ ورک چې کوم دی نو خور شوی وي، دې نیټ ورک ته څه وایي؟ سایټوسکیلیټن ورته وایي. ټیک ده؟ پریزنٹ ان یعنی مطلب دا هم وایي چې په سیل کې پریزنٹ وي، د سیل په سایټوپلازم کې. خو بیا د سیل خو دوه قسمونه دي، prokaryotic cell او eukaryotic cell. نو مطلب دا په چا کې پریزنٹ وي؟ نو یاد ساتئ چې دا په eukaryotic cell کې هم پریزنٹ وي او په prokaryotic cell کې هم پریزنٹ وي. یعنی مطلب په بیکټیریا کې هم پریزنٹ وي، ټیک ده کنه؟ او د دې سره سره زموږ سره چې کوم دی نو په پروټیسټ، فنجای، پلانټس او انیملز یعنی eukaryotic cell کې هم پریزنٹ وي. خو په eukaryotic cell کې دا زموږ سره چې کوم دی نو کمپلیکس اینڈ ویل ډیولپډ وي. صحیح ده کنه؟ مطلب برابر سایټوسکیلیټن وي پکې. او چې کوم prokaryotic cell دی بیکټیریا، نو په هغه کې سایټوسکیلیټن داسې سیمپل شانتي وي. صحیح ده کنه؟ نو موږ چې د سایټوسکیلیټن خبره کوو نو موږ عام طور د eukaryotic cell سایټوسکیلیټن خبره کوو. ټیک ده؟ کولزاف په 1928 کې په اوله پیره باندې د سایټوسکیلیټن په باره کې خبره کړې وه، او بیا کوهن ساینټیسټ په 1977 کې دا خبره کنفرم کړله. یعنی مطلب کنفرمډ د ویوز اف کولزاف بای الکترون مایکروسکوپ. په 1977 کې بیا چې کوم زموږ سره کوهن ساینسدان دی نو هغه الکترون مایکروسکوپ راواغستو او هغه سیل سټډي کولو، نو دا خبره پکې کنفرم کړله. د دې خبرې تصدیق یې وکړو چې او کولزاف چې په 1928 کې د سایټوسکیلیټن خبره کړې وه نو هغه ټیکدار. صحیح ده کنه؟ مطلب هغه یې کنفرم کړله. اکارډینګ ټو کوهن، نو کوهن چې کله په الکترون مایکروسکوپ باندې دا سټډي وکړله نو هغه بیا څه وویل؟ هغه بیا وویل چې کوم سایټوسکیلیټن نیټ ورک دی، یعنی مطلب دا کوم چې سایټوسکیلیټن دی نو دا زموږ سره په مایکروټیوبیولز باندې مشتمل دی. په دې کې مایکروفیلمنټس هم شته او په دې کې انټرمیډیټ فیلمنټس هم شته. ټیک ده کنه؟ اوس دا څه ته وایي دا څیزونه چې کوم دی؟ نو دا انټرمیډیټ فیلمنټس دا اوس تاسو په کتاب کې نه دي راغلي، خو دا دوی راغلي دي. نو ګورئ زموږ سره چې کوم دا زموږ سره پیړ دی. صحیح ده کنه؟ دا زموږ سره موټا دی، پیړ دی. نو دا څه شی دی؟ مایکروټیوبیول دی. ټیک ده کنه؟ دا یو ټیوبیول وي د پیپ په شانتي، دننه چې کوم دی نو ډډ وي، او دا د ټیوبیولین پروټین نه چې کوم دی نو جوړ وي. او چې کوم زموږ سره مایکروفیلمنٹ دی نو هغه یو فیلمنٹ شانتي وي، یو داګه شانتي وي، یو تار شانتي وي، او دا دننه ډډ نه وي، او دا د اکټین پروټین نه چې کوم دی نو جوړ وي. او چې کوم زموږ سره انټرمیډیټ فیلمنټس دي نو انټرمیډیټ څه ته وایي؟ په منځ کې. نو مطلب نه ډېر پیړ او نه ډېر نری، د دې په منځ کې. صحیح ده کنه؟ نو دا زموږ سره انټرمیډیټ فیلمنټ دی چې دا د کیراټین او وایمنټین او د نور داسې مختلف قسم پروټین نه چې کوم دی نو جوړ وي. صحیح ده؟ خو دا ستاسو په کورس کې نشته. نو موږ به اوس څه وایو؟ مایکروټیوبیولز او مایکروفیلمنټس به وایو. صحیح ده؟ زموږ سره چې کوم مایکروټیوبیولز دي نو یاد ساتئ چې دا خبره موږ وکړله چې دا د ټیوبیولین پروټین نه جوړ دي او used by cell to hold their shape. مطلب د سیل چې دا کوم شیپ مینټین ساتي نو دا د څه په وجه باندې؟ دا د مایکروټیوبیولز په وجه باندې د سیل شیپ چې کوم دی نو څه نه څه مینټین وي، خاص شکل وي د سیل. سپیشلی زموږ سره چې کوم سپیشل اسمبلی اف مایکروټیوبیولز راشي نو د دې نه زموږ سره مختلف قسم سټرکچرز جوړیږي. صحیح ده کنه؟ اوس سپیشل اسمبلی څه ته وایي؟ په دې سکولونو کې چې تاسو ودرېږئ په قطارونو کې او اسمبلی کوئ په سهار ټیم کې، دې ته اسمبلی وایي. نو اسمبلی اصل کې څه ته وایي؟ راجمع کېدل. نو مطلب زموږ سره چې کوم د مایکروټیوبیولز دي نو دا په خاص ترتیب کې، په سپیشل ترتیب کې راجمع شي او د دې نه څه خاص قسم شکلونه، څه خاص قسم څیزونه ترې جوړ شي. څه ترې جوړیږي؟ سیلیا جوړیږي د دې نه، فلیجلا هم ترې جوړیږي او سنټریولز ترې هم جوړیږي. اوس چې کوم سیلیا او فلیجلا دي نو دا زموږ سره څه دي؟ دا لوکوموټري سټرکچرز دي. لوکوموشن څه ته وایي؟ د یو ځای نه بل ځای ته تلل. نو مطلب چې کوم زموږ سره سیلیا دي نو دا که مثال کې طور پر که موږ واخلو چې یاره دا زموږ سره یو پیرامیشیم دی، په پیرامیشیم کې زموږ سره چې کوم دی نو په زرګونو سیلیا داسې موجود وي، او دا سیلیا دا پیرامیشیم استعمالوي او د یو ځای نه بل ځای ته حرکت کوي، داسې ځي په اوبو کې. صحیح ده؟ دغه شانتي که موږ د فلیجلا خبره وکړو نو د انسانانو چې کوم سپرم دی نو د هغې زموږ سره هیډ داسې شانتي وي او داسې پکې فلیجلا وي. ټیک ده که نو دا داسې وهي او حرکت چې کوم دی نو کوي. یا د دې نه علاوه که موږ یو بیکټیریا مو واخلو، صحیح ده که نه؟ چې دا زموږ سره بیکټیریا شوه، په دې پسې زموږ سره چې کوم دی نو فلیجلا داسې موجود وي او دا هم چې کوم دی نو د یو ځای نه بل ځای ته
زی په دې فلیجلا په ذریعه باندې صحیح ده. او چې کوم سنټریولز دي نو دا په سیل ډیویژن کې مدد ورکوي، سیل ډیویژن کې مدد ورکوي. یعنی مطلب دا زموږ سره چې کوم دی نو سنټریولز دي کنه، دا بلیک کلر کې چې کوم ښکاري نو دې ځکه زموږ سره دام سنټریول شو، دا شو مطلب کاپی جوړ شي یو طرف ته لاړ شي بل طرف ته. او دینه چې کوم دی نو مایکروټیوبیولز بیا راوځي، دغه مایکروټیوبیولز کروموسوم چې کوم دی نو په منځ باندې نیم کې مطلب نیم کروموسوم یو خلا شي نیم بل خوا، او زموږ سره چې کوم دی نو سیل ډیویژن وشي د یو سیل نه دوه سیلز جوړ شي. نو مطلب سنټریولز په سیل ډیویژن کې مدد ورکوي. نیکسټ ټاپک زموږ د سنټریولز دی، بیا په ډیټیل باندې د خیر وایو. خو چې کوم زموږ سره مایکروټیوبیولز دي نو موږ دا خبره کوو چې سپینډل سټرکچرز ډیورینګ سیل ډیویژن، په دې سیل ډیویژن کې چې کوم دا سپینډل سټرکچرز جوړ شول کنه دا نو دا هم زموږ سره څه دي، دا هم څه دي، دا هم مایکروټیوبیولز دي. ٹھیک ده کنه. نو په سیل ډیویژن کې چې کوم دی نو ډیورینګ سیل ډیویژن چې کوم سپینډل سټرکچرز جوړ شول دا هم زموږ سره څه دي، مایکروټیوبیولز دي. صحیح ده. نور به خیر بیا په سنټریولز کې په ډیټیل باندې وایو. دینه علاوه زموږ سره چې کوم مایکروفیلامنټس په دویم نمبر باندې موږ څه ویلو چې مایکروفیلامنټس دي. نو مایکروفیلامنټس د اکټین پروتین نه جوړ دي، دا موږ مخکې سره کې هم وایي. او د سیل شیپ چې کوم دی نو په دې د دې په ځای باندې د سیل شیپ چینج کیږي، را چینج کیږي. مطلب که سیل وغواړي نو خپل شیپ چینج کولی، را چینج کولی شي. او چې سیل خپل شیپ چینج کړي نو څه چل کوي، مطلب ډایپیډیسس اف دبلیو بی سیز. ډایپیډیسس څه ته وایي، مطلب چې کله زموږ سره د وایټ بلډ سیلز نه دي زموږ په جسم کې، زموږ د رګونو نه وځي بهر طرف ته، دې عمل ته څه وایي، ډایپیډیسس ورته وایي. نو دا د څه په وجه باندې کیږي، دا د مایکروفیلامنټس په وجه باندې کیږي. او د دې سره سره فیګوسایټوسس کیږي. فیګوسایټوسس څه ته وایي، چې کله مطلب زموږ سره وایټ بلډ سیلز سیس ځان طرف ته رادننه کوي نو دې عمل ته څه وایي، دې عمل ته فیګوسایټوسس وایي، مطلب سیس خوړل. صحیح ده. نو دا اصل کې داسې چل وي چې ګوره مطلب که زمونږ په جسم کې څه چل وشي، څه زخم مخم مونږ څه اکسیډنټ الله مکه وکړو او زمونږ په جسم کې څه زخم جوړ شي، دغه زخم په دوران کې زمونږ جسم ته چې کوم دی نو مختلف قسم بکټیریا دننه شي، او دغه بکټیریا چې کوم دی نو زمونږ سیلز خو خرابوي که نه، هلته کې خپل مختلف قسم ریاکشن دوی کوي نو زمونږ سیلز خرابېږي. نو زمونږ کوم سیلز چې دي نو هغه نږدې خواوشاته سیلز نو هغه مطلب زمونږ سره چې کوم دی انفلیمیټري سیګنلز ریلیز کړي، مطلب سیګنل چې کوم دی نو ریلیز کړي. صحیح ده که نه، مختلف قسم کیمیکلز وغیره. نو دغه زمونږ سره څه چل وشي، د دغې چې کوم زمونږ سره سیګنل دي د دې په وجه باندې ویسلز ډایلیټ شي، مطلب رګونه څه شي، کولاو شي، ډایلیټ شي. چې رګونه کولاو شي نو څه چل وشي، ډایپیډیسس پکې وشي، مطلب زموږ سره رګ داسې لږ وپړسېږي شانتې کولاو شانتې شي، نو د دې نه بیا وایټ بلډ سیلز چې کوم دی نو بهر طرف ته راوځي، دې عمل ته څه وایي، ډایپیډیسس. اوس څنګه کېږي ګوره، مثال کے طور پر که دا زمونږ رګ دی او په دې ځای کې زمونږ سره چې کوم دی نو وایټ بلډ سیلز داسې روان دي، نو دا وایټ بلډ سیلز څه چل وکړي، دا خپل شیپ داسې تیره شانتې کړي، دا خپل شیپ داسې تیره شانتې کړي او دغه شانتې چې کوم دی نو دا رګ وشلېږي او دا چې کوم وایټ بلډ سیل دی نو دا دې بهر ته راوځي. ټیک ده. نو مطلب زموږ سره دې عمل ته څه وایي، ډایپیډیسس ورته وایي. او چې کله ډایپیډیسس وکړي د رګ نه بهر ته راوځي نو بیا د کیموټیکسس په ذریعه باندې ځان هغه زخمي ځای ته رسوي. کیموټیکسس څه ته وایي، د کیمیکلز په ذریعه باندې ځان هغه ځای ته رسول. مطلب که فرض که یو کس دی او هغه څه چل وکړو، سپری یې وکړو په خپل فصل باندې او ته وایي چې یاره دا سپری چا وکړو، نو ته چې کله هغه بوی راکاږي نو ځان به هغه پټي طرف ته ورسې. دغه شانتې دا کیمیکلز چې کوم ریلیز شوي دي نو د دې کیمیکلز په سیګنل باندې چې کوم دی نو دا ډبلیو ډي سیز ځان هغه ځای ته رسوي، دې عمل ته څه وایي، کیموټیکسس ورته وایي. ټیک ده. چې کله هغه ځای ته ورسي دا وایټ بلډ سیلز نو دا بیا فیګوسایټوسس وکړي. فیګوسایټوسس مطلب دا کوم چې بکټیریا راننوتي زموږ جسم ته نو دا څه کړي، وخوري. څنګه خوري ګوره، په دې ځای کې سیل چې کوم دی نو خپل شیپ چینج کوي، مطلب که دا زموږ سره چې کوم دی نو ډبلیو ډي سی دی وایټ بلډ سیل دی نو دا څه چل وکړي، او په خوا کې مثال کے طور پر دا بکټیریا ده. ٹھیک ده که نه. نو زموږ سره چې کوم وایټ بلډ سیل دی نو هغه خپل شیپ داسې چینج کړي، د څه په وجه باندې، د مایکروفیلامنټس په وجه باندې خپل شیپ چې کوم دی نو چینج کړي. چې خپل شیپ چینج کړي نو دا چې کوم زموږ سره بکټیریم دی نو دا یې دننه ځان طرف ته راوړلو کوشش کوي، او په نیکسټ سټیپ کې داسې چل وشي چې دا ډبلیو بي سی چې کوم دی نو دا واپس هغه خپل شکل راشي، او دا چې کوم بکټیریم دی نو دا یې دننه خپل ځان طرف ته راوړي او دننه کې بیا چې کوم دی نو بریک ډاون وکړي، مات راماتې کړي دا بکټیریا او ځان دې خلاص کړي، زموږ وجود دې خلاص کړي. ټیک ده که نه. نو مطلب زموږ سره چې کوم دی نو دې عمل ته څه وایي، فیګوسایټوسس وایي. نو مایکروفیلامنټس په ډایپیډیسس کې او په فیګوسایټوسس کې زموږ سره پکارېږي د دې لپاره خپل شیپ چې کوم دی نو چینج کوي او وایټ بلډ سیلز. ټیک ده. او د دې نه علاوه نور هم چې مطلب زموږ سره په د سیل شیپ چینج کېږي نو زموږ سره پکې موسټلی څوک انوالوي، مایکروفیلامنټس. صحیح ده.